ما په ټول عمر د ذات په والا کې سند کړی خو نن د مثال په طور پر ذات ته پېښ کومه مونږ چې آی ډی پیس ولو زه نن هم د یو غریب کورنۍ انسان یم نو مونږ اته کاله یو بل چا په خپل کور کې یوه کمره راکړې وه زما مور پلار او ټول خوندې ورونه مونږ پوره څوارلس کسان په یو کمره کې اوسېدلو زه به په هاسټل کې وم چې کله به راغلم ما ته به مور ویل هم چې زویا کله به ستا تعلیم ختم کېږي چې خپل په کرایا کور واخلې ولې چې ما ته نورې ښځې پیغور راکړي چې زمونږ په کور کې اوسېږي دا ټولو په پیغورونو کې ژوند کړی دی دا د آی ډی پی ژوند څه آسان ژوند نه و دا ډېر په مشکلاتو تېر شوی دی ما ډېر عزتمند خلک لیدلي دي ما ډېر قدرمند خلک لیدلي دي چې هغه په خیمو کې اوسېدل Oh,